سلام پړاندې کول سر دی ولس بجو خبرونو ته خراغلست د بلخ ولایت په مرکز کې د یلدا په نامه یو انجلۍ د نامعلوم لامل مخې په خپل کور کې په دار زړول سوې ده د بلخ ولایت د سرپرست وان منیر فرهاد وای د انجلۍ چې 14 کال عمر درلود نن سهار وختي نږدې 3:30 بجې د مزار شریف خار د څلورمې امنیتي حوزې اړوند په کارتیز رات سیمه کې په خپل کور کې په دار زړول سوې د نوموړي په وینا تر اوسه د پیښې لامل نه دی روښانه خو په اړه یې څېړنې روانې دي د ننګرهار سیمه ایز مسؤلین وایي د یاد ولایت پاچین ولسوالۍ کې د داعش ډلې په 14 بندخونو کې نږدې 300 سیمه ایز اوسېدونکي بندیان دي د چین ولسوال حاجي غالب وایي دغه کسان د نږدې 4 میاشتو راهیسې د داعش ډلې لوري د نامعلوم لامل له مخې نیول سوي او د یادې ډلې په بندخونه کې بندیان دي دا په داسې حال کې ده چې په یاد ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو د 13 ورځو عملیات په پایله کې د داعش ډلې څه باندې 100 غړي وژل سوي دي ولسمشر غنی وایي د افغانستان ځوانان ډېر نوښتګر دي او اړتیا ده چې دغه مبتکر نسل ډېر پیاوړی سي ښاغلي غني تېر مازدیګر د کابل د پولیتکنیک پوهنتون د نوښتونو د بېلابېلو برخو په پروګرام کې چې د ښوونکو او زده کړیالانو له لورې د ارګ په سلامخانې ماڼۍ کې جوړ سوی وویل چې پر ځوان نسل باید پانګونه وسي او دغه پانګونه به په عملي برخه کې په راتلونکي کې مثبتې پایلې له ځان سره ولري د ولسمشرۍ ماڼۍ د خبر پاڼې د معلوماتو پر بنسټ ولسمشر غني همداراز ویلي هغه ښوونکي او زده کړیالان چې په پراخه فکر د ټکنالوژۍ په برخه کې فعالیت کړی باید وسایل سي د فاریاب په شیرین تګاب ولسوالۍ کې د یوې نښتې په پایله کې 12 طالبان ووژل سول او 6 نورې ټپیان دي د فاریاب امنیه قمندان وایي په دې وساته نښته کې چې تر سهار پای ته ورسېده د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم د پولیسو لاسته ورغلي دي له بل لورې تېر مازدیګر د لغمان په علیشنګ ولسوالۍ کې د بي پیلوټ الوتکې په هوایي برید کې د دولت د وسلوالو مخالفینو دوه سیمه ییز قمندانان هم وژل سوي دي د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د ملي پوځ په عملیاتو کې د دولت 12 وسلوالو مخالفین ووژل سول ملي دفاع وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره وایي په دې عملیاتو کې چې د 13 ساعتونو په ترڅ کې د ننګرهار هلمند او لغمان ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره سوي د دولت 6 وسلوالو مخالفین ټپیان او یو بل نیول سوی دی د خبر پاڼې د معلوماتو پر بنسټ په دې لړ کې د ملي پوځ 4 سرتیري هم وژل سوي دي او ولسمشر محمد اشرف غنی په خپل فیسبوک پاڼه کې د فوټبال ملي لوبډلې 3 او د کرکټ ملي لوبډلې 2 پرله پسې بریاوې ټولې بادوالو ته مبارکي ویله د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په خپل دویمه نړیواله 500 ورځې لوبه کې بیا هم د زیمبابوې ملي لوبډلې ته ماتې ورکړه د غلوب چې 13 ورځ په اماراتو کې ترسره سوالو په زیمبابوې پیل کړو په پوره 500 ورنو کې د وو لوبغاړو په سوځېدو سره 253 منډې جوړې افغانستان ته د 254 منډو هدف وټاکه چې په ځواب کې افغانستان د شهزاد محمدي په سلیزي سر د لوبي په تاسو اختتام ورکې ټاکل شوی هدف پوره او د زیمبابوې ملي لوبډلې ته د 4 وکټو په توپیر سره ماتې ورکړه د دوهنی ورډ چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به په خپل درېمه نړیواله 500 ورځې لوبه کې در روانې اونۍ د جمعې په ورځ بیا هم د زیمبابوې د ملي لوبډلې په وړاندې د لوبې ډګر ته وځي او که چیرته افغانستان راتلونکې لوبه وګټي نو د یادو نړیوالو سیالیو د اتلولیو له ترلاسه کولو سربیره به د 4,00,000 ډالرو جایزه هم ورکړل سي دا اوتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان